درنو لیدونکو السلام علیکم. قطر نړیوالې ټولنې ته وایي د طالبانو په رسمیت پیژندلو کې بیړه مه کوئ. د قطر د بهرنی چارو وزارت یو جګپړي چارواکي د چهارشنبې په ورځ له نړیوالې ټولنې وغوښتل چې په رسمیت د طالبانو په پیژندلو کې بیړه مه کوئ. میرمن اولوا راشد خاطر چې د قطر د بهرنی چارو وزیر ویانده او مرستیاله ده له امریکایي پالیسي مجلې سره په مرکه کې ویلي دي چې قطر خپل نړیوالو شریکانو ته ویلي دي چې د طالبانو د حکومت د رسمیت پیژندلو لپاره دي عجله نه کوي، خو ټینګار کړی دی چې د طالبانو سره تعامل باید دوام ولري. دغه قطري چارواکي زیاته کړې ده چې د طالبانو سره د تعامل درلودل د یادې ډلې د اقداماتو د حکومتوالۍ د څرنګوالي او یا هم د یادې ډلې د ارزښتونو د منلو په معنا نه دي، بلکې د هغې په وینا د طالبانو سره د تعامل په دوام سره کېدای شي ډیر مهم هدفونه ترلاسه شي. د قطر د بهرنی چارو وزارت ویاندې همدارنګه د طالبانو په لیکو کې د اختلافاتو او رقابتونو پخلی کړی او زیاته کړې ده چې د پاخه سین طالبان هوښیار فکر کوي. هغې په دې مرکه کې ویلي دي چې د طالبانو د پاخه عمر غړو د طالبانو د ځوانو غړو د چلند په اړه قطري چارواکو ته اندېښنه څرګنده کړې ده او د طالبانو د ډیر عمر غړو ویلي دي له دې چې د یادې ډلې ځوان جنګیالي د طالبانو معیارونه نه پلي کوي اندېښنه لري. د قطر د بهرنی چارو وزارت ویاندې همدارنګه له نړیوالې ټولنې غوښتي دي داسې یوه واضح نقشه طالبانو ته وسپاري چې پکې په رسمیت د طالبانو د پیژندنو لپاره شرایط روښانه شوي وي. میرمن خاطر لدی چې د طالبانو حکومت همشموله نه دی انتقاد کړی دی او ویلي دي قطر د حکومت د جوړښت په اړه د طالبانو له مشرانو سره ستر بحثونه درلودل، خو د طالبانو د حکومت اعلان حتی د قطر هیله هم پوره نه کړه. هغې ویل طالبان کولی شي له قطر، مالیزیا او اندونیزیا څخه الهام واخلي، هغه هیوادونه چې د نوموړي په وینا پکې اسلامي نظام حاکم دی خو میرمنې د زده کړو او کار کولو له حقونو څخه بې برخې نه دي. قطر د طالبانو د سیاسي دفتر کوربه هیواد دی او د یادې ډلې یو له نږدې هیوادونو شمیرل کیږي. دغه قطري چارواکي په داسې حال کې دغه څرګندونې کړې دي چې د فرانسې ولسمشر ایمانویل ماکرون د اکتوبر 5 نیټه چې د نړۍ مشران باید د جیشل په نړیوال اقتصادي غونډه کې د طالبانو د رسمیت پیژندنې لپاره خپل شرطونه وضع کړي. لیدونکو په دې هیله چې دا مطلب به مو تر پایه لیدلی وي. کوم ویډیو خوښه شوې ویډیو لایک کړئ او چینل سبسکرایب کړئ. تر بیا ښه وخت.